امر حاضر معروف ولا گردان کی نون ثقیله خبر دیر شو سر کې دی نون خفیفه ولا خبري خای امر حاضر معروف کی قانون خفیفه راوړي او که ثقیله راوړي طریقه ور کې انداز سیا بر کې واپس راوړي یا بر کې واپس راوړي او مخ کې بتا چې کې د نون مخ کې به زبر ولګي اوس کسي امر حاضر معروف بنون خفیفه رایان وسوګ راسل کې خوراو کنه سکل نون خفیفه راوړون ران خو نشل سران کنه نشبه کې یا بو ته واپس راوړي رایان واکه رایان لاغونی رواکه رایان هغه ته نشل پښتو له لاغونی مو بنی یل واکه هغه نه ددو خبل شه د دې پس تسنیه رسی کنه رایان خو یل نشه ځکه به علی پاسه کې نشه جمع تبلوډ شو راون معنا تو ټول کسون ضرور دا شای وکس خو ما خو به هم د سینې ورستګیلی صحیح شو راین ته واخذ د شای وکس نور سیغونه نه جوړیږي بس امر بالام هغه امر څه په لوم سره یې کنه همبرین قیاس هغه پندی طریقې سره دا بس سونه طریقه دا ورکی که مجهول ولا سیغه جوړی کدي معلوم ولا جوړی کنه کوم ځکه چې الف رچیا ځکه نونی خفیفه نه رسی ورپسې د نهي معروف او مجهول دی نهي معروف او مجهول لګردان تخای لا یرا خیرنا هر پلات وغورځ دوکان الف صحیح شو اصل کې یرا و لا یرا شو لا یرا لا یرا لا یرا لا ترى لا ترى لا یرین د سیب گردان کې مجهول لګردان مسنګ کې لا یرا لا یریا لا یرا سیدا لا تریا لا یرین صحیح شو نهی بنون ثقیله نهی گردان تکینون ثقیله سره لا یرا خو اخر کې یا نشویل کنه سکله نون ثقیله راوړي آیا بو بیا ور کې رجاواته کې سیدا یا ور کې بیا رجاواته کې لا یرین هغه سړی د هرگز د شای و نکسی کس وای نکسی دنه پرې نک دی چې دنه وایسی لا یریان دا دوا کسن مور فلور دنه و نکسی دوا شو کنه لا یرون د سیب جوړ کی تا اخر بقیاس صيغه ماغو صيغه بنی قیاس کینه اکل ور کی وچلو نونی ثقيله امر صدکم امر کی دوکانه اعلال بیت کرد ما سي اعلال ور کی کول پکور دی نه قیدر کی چلول پکور دی نه بنونی خفیفه اوس نه گردان کی نونی ثقيله پس سی بیا نونی خفیفه گردان روړو د نونی خفیفه ته ټول ځکه لیکل کنه صدیق لګل خلکو ته مشکل لاګي لا یرین هغه سړی د شای ونکسی ا تسنیه سره خو نه رچیا کې الف وی کنه جمع وروړه لا يرون هغه کسون د شای ونکسی لا ترین هغه وخزه ونکسی لا ترون تو سټول کسون ونکسی ته یو سړی صحیح شو لا ترون تو سټول کسون ونکسی سیدا لا ترین ته وخزه ونکسی لا ارین زی ونکس لا نرین موی ونکس د خملو سی غشي مجهول یاد تعالی کلای بنی پیشیا لګوله پوسه کنه سپیوځي بنی گردان ور خاتم شي لا یرین لا یرین لا یرون لا ترین لا ترون لا ترین لا اورین لا نورین سیدا کله څه تو د علم صيغه غونې طریقې کې شاید څه لیکي پرچی کې کنه د شی صيغه به لیکي کنه به دای بنی بزبر شنه پنسره ولګي لیکل خود تور سره کړي کنه بیا ور پسې بل کلر ولا ولګي ګلفي رنگ وسول کنه صدا ملو چې ډبل صيغه په وځي لیکلي ځکه زبر زیر ډبل لګولې دي خاوس ورپسې د اسم فاعل خبر د اسم فاعل نرسی رائن په اصل کې و رائیون ی بنې زما درانا وا نزکم شکړه یا مساکین کړه سکلم یا ساکین کړه نتیجه کې د تنوین تی یا سره کې اجتماعي ساکینین رول صحیح شو تنوین نون ساکین په شون دی کنه نون ساکین د څه لیکي نرائین یل شرائین دس یل شي کنه نزکم نون یا غم شکړه یا م ډیلیټ کړه ټیک شو ونه جوړ شول رائن من کتون کا سړای تسنیه بونه جوړای تسنیه کی یا بیا واپس راوړي صحیح شو رائیان دوا کسون کتون کی دوا سړی د سترګي غړی راونه ډیر کسون د قتل د کی ټیک شو رائیون واصل کی کنه ی مر کی ډیلیټ کړی دا بل در بس رائیت نیوا خزکتون کی دا رائیتان دوی دی رائیاتون ډیر دي چون رامن گردان وکای کنه رامن یعنی رامون سیدا رامیتون رامیتان رامیاتون تا اخر پورا کې اسم مفعول گردان وکای دي نو مسمخته مرئیون فاصل کیو مرئویون صحیح شو مرئویون دا حمزه بنی سکون پیش دا مری تیر کونه چه جوړ شولو مرویون صحیح شولو بیا چه شولو وا مې سره بدل کو یم کې نو بسل مرویون شولو بده سی چال وکو کنه سمریون یل شیخا کنه مریون
که داسې چل کوي همزه ورکې سره ډیلیټ کوي نه به داسې کې مرئوین نه به جوړ کړي که نه واو بې سره بدل کړي مرئوین شو که نه بیا به دا کوم څه همزې به نه پېش ته ده خو نه شي الیې نه مخته دروند ده که نه دې ته به زر نه جوړ بشي مرئیون لکه مرمیون صیغه د صحیح ده مرمیون مرمیان مرمیون مرمیتون مرمیتان مرمیتون داسې ده وایي مرئیون مرئیان مرئیون مرئیتون مرئیتان مرئیاتون تا آخر چون مرمین تا آخر پندسې گردن واکی